بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. من كتاب ربنا في بيت كاتي خالب وقصة تنزل فتي جلوي سخت جميلة أو سوالش من سخت بحشرة أو تلحوا جدي ليجر مايك تقول كل اللي بحره هو تلحوا ليك ومونا كي ما وعدي تبقي كورن حتمي ورازي ولن جندي زلمة مقاير كل اللي خل ناس تبي أو لكن بس ما بخير بجنب مروين جندي بقول تلحوا سرا أو تلحوا ده وعدي بخير بكل كده بس هم خل نو دا تاسو کوم خبرو کې دقیق خبرې دي او په کار کې مو پلار د خپل اولاد خیر وساتي او په داسې خو باندې داسې اخلاقي ورنه کې یو څه لکان دي ګره السلام علیکم. گوڈ مارننگ. سحرم پخیر. ماشاءاللہ خکلے باران شوی دے سحر کی او زو خودو موس را پاسی دم او جی خوڑ کسی لاب ہم روتی دی موسم یخ دے ماشاءاللہ پتہی لگی او زروانی مدد اللہ حوا دلہ تا سنو قتل بیگا جنجو او نن روٹائی دا ملیٹ شوی ہم را باندے تقریباً سد پاس گیر بجی دی او دین عباد زروانی ما او دلتا اللہ حوا دلہ أنا أقول لك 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 أن
تل هات ریکام خپای خوشاله درو خپای خوشاله سوبر خپای تا پالا واندی خیر و دخرا واندی ها سگا تم تکات ما تکات او کنا او تا باسه دل دو صدقا صحیح دی خپل امر شي الله دا وا ده بخور الله رب دې خسانو مو دا الله پر دې ستا او دې خزي دې څخه ځا کور رو لې سجد ادم له زمان دې یو هوا کو امين الله پر دې دا وا ده او ستا او دې ناوي دې څخه څو مزیدار کور رو لې سجد ابراهيم له زمان دې بیا ساري او دې بیا جری تر کوم مين محبت تو امين و امين يا الله دې څخه څو مزیدار کور رو لې دې ګونو سجد محمد رسول الله فاطمه دې علي څخه مين و يا الله دې ګونو دې کور باندې کو خدای دې دې کور باندې خير دې يا دې الله دې ډېر خوشاله کې مور خپل ځواني خپل دې ډېر پرګې دې ته ډېر امن چې په دواچ رنگ شو بیا رنگ ها نو ساج په دواچ رنگ شو بیا رنگ موږ بچپن مرګ لري دې نه وادي دې موږ ټول ډېر خوشاله یو الله دې نن جون بختور کی امين او الله دې ډېر خوشاله یو امين حاجی دې تل هوا دم د خیر او خوړ او خپل روټي الله دې صدقه قبولږي او واده دیم خدای پاک ډیر بختور کی نو بلاګ زرا غوندومه لګ لګې دی وړه کبان نیسی تا چا ونیو تا خو ژوند نه لګ نه لګا او بو تر واشه بلډګو بشتا او واشه ای پوزا کی جنا نیګ خو نه خشتا بګ کبان او نو او دوتو جی رواخه رواخه هغه واړو دی بیګاله خورواو ګټول ښا من کرم راولې گئی سیدا حاجی ها زایوس